بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكافرون چی یو سلنم سورت پا قرآن عظیم شان کش دی پا مکم از مکش نازل سوی شپج آیاتون دی ده حضرت بی بی عیشه صدیقی رضی الله تعالی عنها سخ روایت دی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ده سهار پا سنتو کشی لمره قلی الكافرون او رست سورت اخلاص یعنی قلولا شریف ویل چی رواح ابن حاشم او مظهری ابن کثیر کش روایت دی چی ده دیر صحابه سخ من کل دی چی مشته ده بیدکی دو پا وقت شی دعا وشه حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و فرمایل چې قلیا کافرون تلقینی ورکړی دی چې دا د شرک نه د برائت دی رواه ترمیزی او ابو داود همدا رقم د سلام متارکه اعلان کول د توحید او د شرک بیان زمجلار او استاسلار په دې صورت کې ذکر سوی دی فضائل د دې صورت دا دی کڅوک دا صورت څلور واره وای ثواب د یو قران عظیم شان د ویلو سره برابر دی او که څوک په یک شنبه د مرخطو په وخت وای تعالی جل شانه هو څخه کم حاجت و غواړي قبلیږي که څوک په داسې نه جوړي اختوي چې هیڅ کله نه جوړیږي نو دې دغه صورت یو زور یو وار پرې ووایي نو د خالق په فرمان سره به صحت پیدا کړي د حضرت علی رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو وخت لړم وچی بیا د مبارک اوبه او مال راوغوښتل پر هغه باندې قلیا الکافرون او قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس ويل او وبي اعمال گه پر غزای و مجل درج ورکسو په کومک د الله جل شانه هو سره چدا احاديث مظهری ذکر کړی دي. بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نام سره د الله چې ډیر زیات مهربان بخشون کی پر رحم لرون کی دي. قل يا أيها الكافرون وإي محمد صلى الله عليه وسلم أي كافران لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد نكوم زي يعني في الحال عبادت دهغشي شتاسي عبادت كوي ای کافرانو یعنی د بوتانو خپلو او نه یاستاسی ای کافرانو فی الحال عبادت کوون کی د هغه ذات چې زه عبادت کوم ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد او نیم زه عبادت کوون کی یعنی په ورستنی زمانه کشی د هغه شی چې عبادت یې کوی تاسی ای کافرانو او نه یاستاسی ای کافرانو په ورستنی زمانه کشی عبادت کوونکی د هغه ذات چې زه یې عبادت کوم چې هغه الله دی. لکم دینکم ولی دین تاسی لر جن ستاسی دی چې شرک دی او مال رجنز ما دی چه توحید اسلام دی